دغه مرسته چې نن چهارشنبه مصوفیت کې ترسره شوه، پر مهال د ولایت سرپرست مرستیال او مصوفي عبدالله رقیبي، د اجرا ریاست سلاکار سارنوال عبدالقیوم، د شهیدانو او ټپیانو کورنیو غړو او نورو ګډون کړی و. د ولایت مرستیال او مصوفي عبدالله رقیبي او نورو مسؤلینو د وروستیو پیښو شهیدانو ته د الله پاک له دربار څخه د فردوس جنت او ټپیانو ته د بشپړې روغتیا هیله وکړه. ورپسې د هر شهید کورنۍ ته 100,000 او هر ټپي ته 50,000 افغانۍ ورکړل شوې. د شهیدانو او ټپیانو کورنیو غړو د جمهور رئیس له پاملرنې مننه وکړه چې دوی سره یې مرسته وکړه. دوی پر وسلوالو مخالفینو غږ وکړ چې له جګړې لاس واخلي، ځکه چې په جګړه کې هر ورځ بېګناه مسلمانان شهیدان کېږي او میرمنې او ماشومان بې سرپرسته پاتې کېږي.